فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد. لكل نبي في الأنام فزيلة، وجملتها مجموعة لمحمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. شوق سر درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مند قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی، انما یخش اللہ من عباده العلماء، بے شک دا اللہ پابندیانو کی دا اللہ نیریدن کے خلق چدے العلماء اغا علماء دی. سمر سڑی سر علم سیوائی دم ربد کی خشیت الہی سیوائی، دم ربد کی دا اللہ یر سیواوی. علم دا دا معلومات نم ندے، علم دا دا معرفت الہی نم دے، دا دا اللہ دا پی جنگنی نم دے، او دا دا اللہ دا یری نم چی دے اغا علم دے. علم معرفت الہی توائی، دا اللہ ذات پی جندل، او دا اللہ دا ذات سر تعلق برقرار ول. دا دوار جہان سردار فرمائی، فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد. یو فقیہ عالم چی دا شریعت پا احکام باندی اغت پوہ حاصل وی، اشد علی الشیطان من الف عابد، دا پا شیطان باندی درون دے دا زرو امیانو عبادت گزار، دا شیطان باندی درون لگی وی، دا سر علم دے، دا سر خشیت الہی دے، دا سر دا اللہ یر دا، دا زرک دا اللہ یر پرتا. علم دا دا اللہ دا یری نم دے، دا دا اللہ نا دا یریدو نم دے. سمرج سڑے علماء سر نزدی پاتی کی گیو، علماء سر ناس تپاستی، دم ربدتم اللہ پوہ ورکی، او دا اللہ پی جنگلی بددی سڑی حاصلی. عالم بتاتا سوائی، عالم بتاتا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جون اخی، عالم بتاتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جون اغٹول خلاصہ اخی، دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقی بتن ازدکیو پوبش، تا تا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبر وخی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یورس صحابہ کرام توائی، اغا سیز در تا اون خیمہ چی گناہونا میٹاوی او درجی پی اوچتی، وی نخیم در تا صحابہ توائی چی گناہونا ریجی او مرتبی اوچتی، وی در تا نخیمہ صحابہ ورتوی ولی رات نخی، او خیئی منگتا چی درجی پی اوچتی گی او گناہونا پی اللہ میٹاوی او ختمی. ددوالو جہان و سردار صحابہ کرامو تو فرمائل، اسباغ الوضوء علی المکارہ، کامل او دس کول پا وقت دا مشقت، صحیح او دس کول دا مشقت ٹیم دے، لکہ مثال سخت یخنی دا دے کہ او دس کول سمر گران، پا دغا ٹیمم تکینیو پا کامل طریقہ باندے او دس کول، یا بیماری یا تکلیف دے
او دخ کٹیم کم تو صحیح او دس او کی اسباغ الوضوء علی المکاری کامل او دس کامل او دس د مشقت پا وقت صحیح طریقہ باندی او دس کول دا گناہ نری جی دا گناہ نری جی حدیث مبارک کے راضی چی کم سڑے صحیح او دس او کی صحیح کامل طریقہ باندی او دس دسی نا چی مخلوم بیخ او مخلوم بیلا سن رستو او خپی مخ کے اولاس رستو نانا پا صحیح طریقہ باندی کینی او دس شروع کی حدیث مبارک کے راضی دے چی دا او دس نفارغی گی نو سمر صغیر گناہون چی ددن شوی رکوٹی گناہون دورزی اگر ٹولتی نا دا او دس پا اوبو کی خارج شی اولاد شی تر دے پوری چی دنو کنو دلان دے کم کم گنائی اغتی نم پاو دس کی ونزل چی پدی سر گناہو نا انزل کی حدیث کی تحت اسفاری ہی لفظ راغلے دے دنو کنو دلان دے ہم چی کم گنائی اغتی نم لارش علماء وی دے مطلب مبالغہ دا چی یو گنائی ہم صغیر پاتی نشی چی دے پا صحیح طریقہ باندے او دس نمونگ چرت پا صحیح طریقہ او دست نیو ناس چی دا دا اوب او دستا اوب چی کت غورزی گی دا دی سر زمان صغیر گناہو نری جی گی وار گناہو نمیروان دی ری جی گی او دا او دست پا دوران کی ورسر تا توبم پڑ کی او باسی نو غٹ پا دیم اللہ ماف خو صغیر گناہو نچی دا ورز استان شوی اٹول پا او دست باندی او ری جی گی دا بندن ختم شی اسباغ الوضوء علی المکاره دا گناہو نو ریجی گناہو نو رانی وی دویم عمل در توخیم چی گناہو نو ریجی وی آو وی کسرت الخوتا الی المساجد جماعت طرف تا دیر قدمون اغستل جماعت طرف تا دیر قدمون اغستل گناہو نو ریجی و مرتبی و درجات اچتی سمر مسجد تا دلری نرازی و فاصلہ دیری دمر قدمون دیری گی اللہ پی گناہو نریجی نبی علیہ السلام وقت کے بعضی صحابہ کرام و مسجد نبوی نلیریو ارادہ اکڑوی کورونا دا مسجد نبوی خوات رو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارتوینا کورونا پخپل زی سہیدی چی سمر قدمون علی دمرم گناہو نریجی گی واللہ عجر سیوا در کسرت الخطا الی المساجد جماعت طرف تا دیر قدمون اغستل دا گناہو نریجی جماعت تبانی گو رہی زمہ نوافل باوکم زمہ اشراق باوکم زمہ نند گشور از دا بس جماعت طرف تبانی گو رہی نبی علیہ السلام فرمائی چی سوک اوی نئی چی جماعت تا دیر روانی سوک اوی نئی چی جماعت تا زیو رازی چی گو رہ ورتن جماعت تا روانی فَشْهَدُوا لَهُ بِالْإِيمَانِ دا دی سڑی دا ایمان گواہی ورکے او آئے چھے دا مومن دے چھے کم سڑے جماعت تڑیر زیرازی جماعت تڑیر زیرازی ندویم وَكَسْرَتُ الْخُطَى إِلَى الْمَسَاجِد جماعت طرف تڑیر قدمون اغستل دا گناہو نریجے او دس پا کامل طریقہ کورکا و گناہو نریجے او بیا چی مسجد تراروان شد یو یو قدم علا سمر قدمون سیوا دی پدی می اللہ گناہو نریجی اللہ می درجی اچتی پدی نیت رازا او درائم ددوارو جہانو سردار افرمال انتظار الصلا بعد الصلا دمانزن پس دبل منس پا انتظار کی پا مسجد کی کیناستر راشی او منزت اللہ ٹیم شتے او تا پا جماعت کے ناسی ورگا اس پا ٹیم پورش او ناسی او دا منز انتظار کئی پا مسجد کے اللہ گناہو نریجی او اللہ مرتبی اوچھت جماعت کے چیدے ٹیم تیری گی دا منز پا انتظار کی بیا دا دوارو جہانو سردار او فرمائل وی پزالکم الرباط دا رباط سمطلب نبی علیہ السلام او فرمائلو وی سڑے چی دا اسلامی ملک سرحدات ساتی او دے ناستے چوکی داری کئی دا اسلامی ملک بونڈرائی ساتی مجاہد دے
او د شپې ناستې او چوکیداری کوي د اسلامي مملکت بونډري ساتي د اسلامي ملک سرحدات او حفاظت کوي نو دقه ترهبات چوکیداری کول پیرداری کول نویدا د مانزه نه پس د بل مانزه انتظار کول دام دق عمره اجر لري لکه سړی چې د اسلامي ملک سرحدات ساتي دا څومره لوی فضیلت الله ورکی چې د مانزه په انتظار کې ناست نو مونږ اول کونا چې کونو که څوک وختي م راشي نو دوه منټه مخکې والا دوه منټه امام نشته مخکې کېږه لړه مې پراخیږي نه دا دغې سړي ته دا اجر نه میلاویږي بیا دا هغې سړي ته دا اجر نه میلاویږي بس دې غلی ناست چې کله امام راشي مونځ به وکړي بس ځان له خپل اجر ولې خرابومه نو دنیا انتظار یې کړی او بیا امام ته وایي ټایم پوره دی قامت شروع کوم مخکې کېږه نو هغه ټول اجر ځان له خراب کړي چې کم اجر ورته مې دا ته چې ناست وې انتظار دې کوو تاله الله دومره اجر درکو لکه تا چې د اسلامي ملک سرحدات ساتل دومره اجر الله دلته کور درکو څومره لوی فضیلت دا ګناهونه ریجی دا مرتبی اوچتی چې سړی د مانځه په انتظار کې ناست او چې کله مونځ وکړي او په جومات کې هسې ناست دی د بل مونځ انتظار لا نه کوي ډېر شی ټیم دی او په اوداسه کې ناسي نو فرشته راشي وایي یا الله د دو ګناهونه معاف کړي او یا الله په در رحم دی هسې ناست دی په مسجد کې په اوداسه کې فرشته وایي یا الله ګناهونه یې معاف کړي یا الله په در رحم وکړي دا جوماتونه دومره د خیر ځایونه دي احب البلاد الی الله مساجدها په ټول ځمکو کې غوره الله ته مساجد دي و ابغض البلاد الی الله اسواق په ټول دنیا کې الله ته خوښ ځایونه جماعتونه دي او په ټول دنیا کې ناخوښ ځایونه بازارونه دي زمونږ بازار کې ناسته ډیره ده او په مسجد کې نشته مسجد کې کینا د مونس انتظار کوا الله در له ګناهونه ریجي الله د پیرادارۍ اجر درکوي په جومات کې غلی کینا غلی غلی فرشته وایي الله رحم پہ وکړي الله ګناهونه یې معاف کړي حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی اودس وکړي په صحیح طریقه باندې او دې د اودس نه پس دا دعا وکړي وایي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله مشکات شریف حدیث نقل کړي چې اودس وکي او اودس پسې دا دعا وایي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله او دسیو کو دا دعای ویللا حدیث مبارک کے رازی دد د پارا اتو واڑا دروازی د جنت کولوش د جنت اتو دروازی د ت کولو پرتی دی چی دیو دسو کیو دادو نا چی او دس کین اکثر تی بند و چپاتی یا تی مخ و چپاتی یا رامنڈی با وی او مانزو تا بودری گی امتی بے برے نا اسباغ الوزو کامل او دس کوا اللہ گناہو نری جی چې تا اودس تکینې وایي الله رانه اوس کچ کچ ګناهونه معاف کوي او اودس ختم کې ښکلی وایي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اته داړو او ته واړه دروازې ورته د جنت کولو شو نو چې پنځه ټیمه ته دا کې او تا ته پنځه ټیمه د جنت اته دروازې کولاوي او صغیره گناهونه دی پاو دس معاف کیگی او د کبیره نه توبه و باسا نو جنتی بای جنتی بای مون حقیقت نه دی پیجندلې د او دس مون حقیقت نه دی پیجندلې د مانزه مون حقیقت نه دی پیجندلې د مسجد یو صحابی وای وای د دواړو جهانو سردار یو رس او فرمایل مون تخپل او اوریدل د دواړو جهانو سردار فرمایي ویړه مې غواړي چې خپل رونه مې ولیدلې خپل رونه مې ولیدلې مونږ ورته وی چې د الله حبیبه مونږ دې رونه نه یو وی چې نه
تاسو زما اصحابی صحابه می رونه می اغدی چاغلا دنیا تو وس راغلی ندی زبیلی دی نه ما پما به ایمان راوړی دا امت یاد وی لا راغلی وی ندی دنیا نو صحابی ورته وی وی ته بد خپل رونه بیا پیجنی په قیامت کې چې تعالی دی ندی راغلی ندی نو ته به څنګه پیجنی بیا په میدان محشر کې به او پیجنی امام الانبیاء ورته ډیر ښکلی مثال پیش کو ورته وی چې یو اسی کناو داغه تندې سپینی او خپیم تکی سپینی خپی سپینی او تندې سپینی او دا اس خلق په تکو تور او اسونو کې ورپریدي چې تک تور اسونه لوک تور او پاره کې ته دسی اس ورپریدي چې تندیم سپینی خپیم سپینی وې دا اس پتا سونه پدې تور او اسونو کې خطا شي صحابه وین دا بسون خطا کیږي تک سپینی خپی دي سپین تندې دی او تا په تور او اسونو کې پرېخه تک تور نه خطا کیږي وین نه وې د قشان بزما اگرونه په میدان محشر کې پاسي نو دا او دستا او بچي په کوم زینو لګیدلې دي نو دا ټول ب پړک کوي نو زبې د لری نه پیژنم چې دا اغلی او دس چې ریکړه دا ب پړک کوي دا ب پړک کوي او دا ب پړک کوي خو اسباغ الوضو چې کامل او دستې کړي دا ب ټول پړکونه کوي د قیامت په ورځ با دې سنگلې پورې دا لاس پړکا کوي ویدا قشان بیدا او دستا اندامون پڑاقا کی او زبای او پی جنم چه دا زما اغرون دی دا زما اغرون دی دا بای پڑاقا کی پڑاقا دا سجدو زیونا چه کمو باندی سڑی سجدی لگی ہے خیالم کڑی مونگ پی مڑی لکافور و لگو خیالمی دی مساجدو باندی مڑی لکافور و لگی دا سجدو پا زیونا انس رضی اللہ تعالی عنہ وصیت کو ویزه چې کله مرشم کنا او مال غسل راک مال د سجدو په زینو کاپور م لګوي کاپور را لم لګوي د سجدي په زینو باندې چې مرشم وې صدر ل په او لګو وې د امام الانبیا خوله پاتشوي د محفوظه پرته ده د وجود خوله و عقد امام الانبیا د وجود خوله براوالي او انس رضی اللہ تعالی عنہ له بيد سجدو په زینو لګوي مال په کاپور ملګوي مال په د خپل محبوب هغه خوله ولګوي د سجدو په دې زینو باندې هراله او مال د سجدو په زینو باندې کدی د امام الانبیا غ خوله را لګوي نو دا د سجدو د او د سونو د اندامونه په پړقا کې او دی په میدان محشر کې را پاس دی با ادری گی او دا اندامونه بای پڑاقا کی وی زبای پیجنم چه دا زما اغرونه دی دا زما اغرونه دی زبای پیجنم پا میدان محشر کی نو او دس پا کامل طریقه کول دا گناهون ریجی تاس یورس او دس تا پا دینیت ناسی چه دا او زمان دا صغیره گناهون ریجی گی لارا کرانت لو رات لو که کم گناهون شوی دی غوث ریجی گی کولی مٹی کا تا برک بیا با نوی چی او با یخی دی کستا دا ذهن تا پریو تلا چی پا دے او دس زمان ننی گناہون ار صغیر ریجی گی تبا بیا او چی او با یخی دی تبا پا او دس کی بیا تا دیو کی خود تا پتا نشتا چی دا دیو جنے دی لاسون چی کم گناہ نن کڑی دا را کوٹی اگر آوانا دا دا مخ اگر آوانا دا نبی علیہ السلام دوم رخ کولی صحابو تووی وی د مخ د اوبو سره د مخ ګنا لاړش د لاس د اوبو سره د لاس هغه لاړش او یا چې سړی کله اخیری اوبه ورواچی نو د هغې سره هغه ټول ګناهونه لاړش او دا به پړکیږي او دا به پړکیږي د اودس تا ځایونه چې کومو کې غس اودس کې انزلی دي نبی علیه السلام وی دی به راپاسي دا به پړکیږي او زه به د لرې نه اینم په میدان محشر کې چې دا زما اغرونه رالل چې ما نو لیدلی خو او د سونه چې به کول دای نن هغه اندامونه پړکی او دس دسی په کامله طریقه باندې نو مونږ او دس کو خو په کامله طریقه نه کو مونږ کو خو په کامله طریقه نه کو نو او دس په صحیح طریقه باندې امام الانبیا فرمای دا ګناهونه ریجی دا د بنده ګناهونه ریجی دې سره د بنده ګناهونه رواني صغیره گناهونه ټول معاف کی صغیره گناهونه ټول پدی سره معاف کی نو او دس خو مونږه اسی کو
خو نبی علیہ السلام وی اسباغ الوضوء على المكاره عام او دسنا زمونگا استاسو دا او دسنا دا طول شرائط سرا و دا طول آداب سرا چی تکینی او دس شروع کی او دس شروع کی نو علم دیر خصیص دے پا علم سڑی تا دا طولی طریقی میلوشی نو ما خبر دے پوری کولا چی تا عالم سرکینی نو دا امام الانبیاء دا او دس صحیح طریقہ بدر توخائی کنا دا من صحیح طریقہ بدر توخائی کنا دا امام الانبیاء تک را تک بدر توخائی کنا دا امام الانبیاء تعلیمات بدر توخائی کنا بچو باندی علم کوئی بچو باندی علم کوئی چی بچیم دا سن خبر شی بچیم دا دین شریعت نا خبر اگر زین دی خبر دا دوارو جہانو سردار فرمائی چی چا دا علم طلب کو منگتا سی دی مدرسو دا طلبا سی دی سی سپالتو پالتو گن تخکاری دی خلق دا ورتا سی سپالتو پالتو خکاری دا تا دا تا تا پالتو خکاری تا دا امام الانبیاء دا خلی وینا ندو دی دی نبی علیہ السلام فرمائی من جاءه الموت چالا چی مرگ راغے وہو یطلب العلم او دا علم تالاش کو علم کے لئے گیا دے دا امام الانبیاء احادیث اس دکی او دے دوران کے طالب جان لمرگ راغے خلیوحی جبیہ الاسلام خنیت دو چی پا دے علم سرب دینی اسلام جون دے کو رنیت دو مقابلے نوے معارضے نوے دا بل بندہ دا سپکاوی نیت نو امامت نیت نو چی دا دا عہدی برات میلاوی گینا لیوحی جبیہ الاسلام علم کوم چی اسلام پی جون دے کم دا اسلام خدمت وکما بیلو سا خدمت دا اسلام وکم او دل مرگ راگے او دے مر شو زنواما دا دوارو جہان سردار فرمائی مشکات شریف کی حدیث موجود دے وی دا دے طالب علم او دا پیغمبر پا مرتبہ کی با یو درج فرق درجتن واحدتن یو درج فرق بی دا دد پا مرتبہ و دا پیغمبر پا مرتبہ کی مثلا پیغمبر لا اللہ سل درجی ورکی نو دلب اللہ یو کم سل درجی ورکی چی دے قال اللہ قال الرسول اس دکی دا مدرسو کے اسی ندی ناس دی مخیط دا تعلیمات پراتی دی پا دینیت لی گیا دی چی با یو درجہ مشت دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نتپوسو شوی دا اللہ حبیب دو کسان دی دورو ندی دو کسان دی یوی علم اس دکڑے دے صرف فرض منس کی او خلق تا علم خی فرض منس کی او خلق تا علم خی ٹھیک دکنا فرض منس کی او خلق تا علم خی نور طول پا علم کیلئے گیا دے تحجد تا نوز تحجد نکی نفلی روجی نیسی لگا دا علماء خوڑو نفلی روجی نیسی نا نچے نفلی روجی ونیسی ناغا با دورازی پینزل لسو شپاڑس کتابو نا پڑھو کی چی روجی نیونی نو روجہ ہونی سے کہ بچو تا سبق ہوئی چھ روجہ ہونی سے خوبیا بس سبقونا نشی ویلے جو ٹول اور از بملا سی بیان نو نبی علیہ السلام نا تپوسو شویدہ یو تن فرض منس کی او علم اس دکڑے دے غبیا خلق تخی او دا بلکس دورز روجہ نیسی او ٹولش پا اللہ تا پا عبادت والار کم یو غورہ دے زنواما تپوس دا نبی علیہ السلام نا شویدے یو علم زدکڑے دے صرف پرز منسکی او خلق تا علم خی او بل دورز روجنی سی او طولش پا اللہ تا ولانی طولش پا تحجد کی وی کم یو غردے امام الانبیاء ورطو فرمائل وی اگا کس چی اگا علم کڑے دے او دا صرف پرز منسکی دتا پا دے بل کس پاندے چی دا طول او رز روجن دے او طولش پا نوافل کی دمر فضیلت حاصل دے وی سمر چی ما تا پتاسو فضیلت حاصل دے ما تا چی پا صحابی سمر فضیلت حاصل دے پا ادنا صحابی دمر دے عالم تا پا دے غیر عالم فضیلت حاصل دے عام امی تا نا اغا امی چی اغا طول او رز رو جنی سی او طولش پا اللہ تا ولاری دغی امی تا عالم تا پا دغی عبادت گزار بندی دمر فضیلت حاصل لے لکہ نبی علیہ السلام ویچے ما تا پا یو صحابی بندی فضیلت حاصل علم دمر لوئی سیز دے
خو چې دا کله د الله درزا د پاره چې دا کله د الله درزا د پاره کنه د دې د پاره چې د خلق توجه په ځان تر واړو د خلق ځان ته متوجه کوم او د خلق توجه غانی په ځان تر واړو او مقابلی او معارضی په وکم او پخر په کوم زعالم مکینا تمام اخ کی خبرې کوي زه خودی سی زه خودی سی لرچتا می سړی تما تر ارسه دې شي کد دې د پاره علم کینو نبی له سلام وی په د باندې د جنت بوی حرام دی بوی به په مون لګي بوی بوی علم د الله د رضا ذریعہ دا او چا چې دا د دنیا د ګټلو د پاره وک بوی په د جهان جنت حرام چې علم خود الله د رضا د پاره به سړی علم کوي او ته دا علم روالې دا ته د دنیا د پاره استعمالې علم ډیر لوی سیز دی خدا به د دنیا د پاره نه استعمالې او نبی علیہ السلام دعا کړې ده وی نظر الله امرا ان سمع مقالتی فحفظها ووعاها وعداها یا الله همیشه تر و تازه وساتی همیشه تر و تازه وساتی چې زما وینا اوری او بیا یاد او بیا بل تخی الله چری بدرنګ نه کی چری بدرنګ نه کی علماء با الله چریم نه بدرنګ کی ان شاء الله کنیت دی چې علم می کړي وي او دی ټولی دنیا ته بدا علم رسوم او د خلق د اصلاح فکر بکوم خلق تبا بی لالچ دین اسلام رسوما نو چری با الله دی بدرنګ نه کی دے با ترو تازہ گرزی ہمیشہ تازہ بیو خوشحال بی صفا ستر بیو پڑک بکی زکدہ دا امام الانبیاء دعا ور تکڑی مونگ تبا کوڑی کی زمون استاز دیر بابا جی سے دامت برکاتو ہم العالیہ اگر بدا احمد علی لاہوری سے حوالہ ور کولا وی طلباو یری گئے ما دیر طلبا یری گی یری چی علمو کم بیا بسکو سب خورم پلارانیم یری گی دے با بیا سباسی چل کئی دے با امامتی کئی دے با بی بی سنگ ساتی نا بی بی بتا ساتی نا نا بتا ساتی نا نا اللہ دری زقوادہ کڑی دا غا باوے وی احمد علی لاہوری سے باوے چھے یہ ہو نہیں سکتا ہے کہ ایک عالم بوکا ہے اور اللہ کے خزانے بری ہوئی ہے دا کہ دے نشی چھے عالم دے وگے او دا اللہ خزانہ دے ڈکی مونگ با الوگی کی گو چی دا اللہ خزانی تشیشی او دا اللہ خزانی نتشیگی نو نتیجہ ورکل چی علماء نوگی کی گی انشاءاللہ چری بم وگی نو شو چی دا اللہ خزانی ڈکی دی او مونگ دا اللہ دا دین دا دین دا اللہ باغ دے کنا مونگ دیل او بورکو او بور لورکو مدرسو تو بورچو طلبو تو بورچو مونگ دا اللہ دا باغ مالیاران یو او اللہ دا دی باغونو مالک دے او مونگ مالیاران یو مونگ وایو اللہ مونگ صرف دا مالی پا نظر راتا و گورا مونگ پا مالیانو کی حساب کا چی دام دا دین یو مالی دے اللہ تا مالک دا دین دا باغونو دا مدرسو دا جماعتونو تا مالک مونگ اینو یو مالکان تا ای مالک او مونگ مالیان یو اللہ مونگ ور توبو رکو اللہ خو مونگ پا مالیانو کی حساب کا تم دا دین دا باغ مالیان کا اللہ مالیانو کا جسی نوائیو چی قرآن بختمو من علماء جسی نوائیو چی قرآن بختمو علم بختمو من وائیو اللہ دا خپل زندگی با پا قرآن کی ختمو انشاءاللہ دا منیت تے او دا دی طول خلق توائیو بے لالچا بے تم استم در نللرو خو من وائیو راول بچی دی راول بچی دی ستا زما پگڑی خوخ دا ستا زما علم خوخ دی راول بچی دی چه ما سر حفظ وکی او دا خپل پگڑی روالم او ستا بچی تی پسر کی دا قسم دی چه دا پگڑی ستا سو پا بچو سود دی دا تاسو دی بچو لدرکو تال دا زان پشان بچی تیاروما تال عالم بچی تیاروم تال حافظ بچی تیاروم دام ستاسو پا بچو باندی سود دی رای ولی مدرسو تاو بونگ تای کی نوی استیم نگوارو نستا نسگوارو سمو دا پس پا دی رو گوارو ما او دا پگڑی بور تا پسر کی دم چی والا دا دا پگڑی سر دی دا بچی زان لکور تا بوزا تا تا مبارک ستا بچی ستا کور کی با تلاوت کی ستا سفارش پا کی قیامت کی چی و سر نمالی نستا نمباغستشی
او تاج بتال الله درکی جوڑا بتال الله درکی ما در لقدری صرف حافظ کو او پشری کب الله توایو چا الله تی پلار بخی نزیم استازیم الله ما و سرمو بخا کنا دق یو نیتم دے خالص اس لالچم نشت دے منوایو چی فری در لدا علماء بچی در کو فری در لدا حافظان بچی در کو نو مدارس و سارا علماء و سرمین کوئے سبت حاصل کئی سبت ووسائی خدای با دی یورس پا کور کی دیسی عالم پیدا کی موری یورس با دی خدای دا عالم مور کی پلار یورس با دی خدای دا عالم پلار کی چی دی سرمین ساتے رب العالمین دی عمل کولو توفیق را کی و آخر دعوانا